د غسل پر مهال لاندې تیروتنو ځانونه وساتئ. زیات شمیر خلک په دې اند چې په سمه توګه غسل کوي، خو په حقیقت کې له ټولو ځینې داسې غلطۍ تر سره کیږي چې پر بدن ښې اغیزې نه لري. د پوستکي او نور بدن د روغتیا ساتلو لپاره پوهانو ځینې اصول ایښي دي چې د غسل پر مهال باید په پام کې ونیول شي. د بیوټي اینډ ټیپس مجلې په یوه مقاله کې پر هغو غلطیو رڼا اچولې چې د غسل پر مهال عام خلک تر سره کوي، خو له زیانونو یې ناخبره دي. له دغو غلطیو څخه ځینې په لاندې ډول دي: د زیاتو ګرم اوبو استعمال. د ګرم اوبو استعمال پوستکی خشکوي او خارښ پکې پیدا کوي، ځکه زیاتې ګرمې اوبه پر بدن ټول غوړ له منځه وړي او پوستکی بې له کوم ساتندوی پاتې کیږي. پر دې سربیره ګرمې اوبه په رګونو او شریانونو کې د وینې جریان زیاتوي چې ورسره خارښ او دانکۍ پیدا کیږي. زیات وخت تیرول. د ګرم اوبو په څیر په غسل باندې زیات وخت تیرولو سره هم پوستکی خشک خارښ پیدا کوي او پر بدن دانکۍ رابرسېره کیږي. د پوهانو په اند له 10 دقیقو پورې د غسل کولو مناسب وخت دی. لمده او یا زړه کیسه استعمالول. لوند او زوړ اسپنج یا کیسه کې زیات شمیر باکتریاوې راجمع کیږي چې د غسل پر مهال د دغو استعمال بدن ته د خطرناکو باکتریاو انتقال لوړ خطر موجود وي. بهتره دا ده چې د ځان پاکوالي اسپنج او یا په هرو څلورو اونیو کې تبدیل شي او د اسپنج پر ځای د ټوټې څخه جوړه دستکشه یا کیسه استعمال کړی شي. په کلکه د بدن وچول. د دې پر ځای چې بدن پر نري او زیږ جان پاک په کلکه وچ کړئ، بهتره دا چې له نرم او پوست جان پاک څخه ګټه پورته کړئ او وروسته ترې د بدن د نرم او تازه ساتلو لوشن استعمال کړئ.